کومه ښځه چې خاوند له پیغور ورکوي او 2 پیغوره نمبر 1 تا سره سو مړه تا سره سو زه چې رالم نو شته شوې او یا پیغور ورکوي چې تا سره څه دي ټول عمر دې په ذلت کې وساتلم دا ښځه به د قیامت په سبا باندې زما رب د دې ژبې نه زوړنده کي او ای په جهنم کې به تمامې ښځې داسې پرتي کومه ښځه چې خاوند له پیغور ورکوي زوړنده به د ژبې نه په جهنم کې اور کې سولي محترم الله دې زموږ ښځې وساتي شوق سره امین وه نمبر 2 کومه ښځه چې خاوند له دا پیغور ورکوي چې خاوند د ډیر بیلمازی نو خاوند که هر څومره ګناهګار زناکار شرابي دی ښځې له مجال نشته چې خاوند له پیغور ورکړي ښځې له مجال نشته خو بعدې ښځې په سړی هغه یو بزرګو په زمري باندې ناست و لاس کې مار نیولی توجه شته دی جملې ته په زمري ناست و د پاسې او لاس کې مار نیولی وی یو دغه راغی یو کس راغی بیعت یې ورسره کو دی بزرګ سره نو چا ورته وي پته یې نه لګي خو به دغلته ځنګل ته وظیفو لځي ځنګل کې وظیفو چله کوي نو ته داسې کار وکړه چې ورشه دی کور ته دروازه وډبوه نو کیدی شي کوري چې دروازه وډبوله د مرید سر ښکته کړی دی دننه اواز راغی څوک ها خو دننه ښځه نه وه سړی و څوک یې څه نه راغلی وایي دغه دی وایي مبارک شیخ صاحب شته حضرت صاحب لراغ وی د څه شي حضرت صاحب توجه شته دی جملې ته د څوک حضرت صاحب یادی کم مبارک شیخ صاحب یادی نوم یې ورته واخیستې رجیب پلان کې شیخ صاحب بیعت وی زما داسې زما میړه یادی زما میړه وی یاره چې ما ته خدا پته نشته خو حضرت صاحب لراغلم بیعت کوم دغلته به چېرته ګرځي خوشې تشې ځنګل کې ورشه وبسې لیونی شوی دی دی ډېر خفه شو چې زه خو راغلی بیعت له یم او کور کې د حضرت صاحب دا رویه ده چې ښځه نه ده بلاګې ده په کور کې ناسته ده دا څه قهر دی چې لاړه ویې کتل اوس حضرت صاحب جي د زمري د پاسه ناست خدای ول زمري تابع کړی دی او په لاس کې مار نیولې د هغې نه چوکه جوړه کړې ده دی چې وکته حضرت صاحب چا ورته دا دی او لاس یې میلو که لاس یې وله ښکل که حضرت صاحب داسې کې دا ته خو په زمري ناست دی دا خو سړی کره په وي او که نه وایي ته خو جوړ زما کور ته او که نه جي ستاسو کور ته لاړم یوه بلا راووته جي ستاسو د کور نه یو بلا دا جي کور کې څه غم قسم دی وي دا دومره مرتبه چې ما ته میلو ده چې زمري زما خدای تابع کړي زه د دغه بدزبانه ښځې سره ښه زندګي تېروم نو الله ما له بزرګي را کړې ده محترم نو د ښځې سره په ښه رویه باندې الله بزرګي ورکوي محترم چې هغې هم درته ځان نه کوترې جوړه کړه او ته هم ورته د ځان نه سپي جوړ کړې نو بیا په تې کې او په تا کې او په هغې کې فرق څه پاتې شو دا غوبلې تاسو کورونو کې وینئ چې ماسخوتن شي نو د ښځې او خاوند به جنګ او غوبلي په کورونو کې محترم نو زمونږ کورونه داسې پاتې دي ما وی کور د آبادۍ نوم نه دی کور د ټیل او د ماربل او د شیش محل او د بلډینګ نوم نه دی کور د سکون او د راحت نوم دی که په کور کې د سکون او راحتو نو زندگی به د بهترینه تیریږي او که داسې نه وه قسم د بده ښځه په دنیا کې جهنم دی د حضرت عیسی علیه السلام په زمانه کې یو ښځه او خاوند خپلو کې یو بل سره ډېره مینه وه او زه به تاسو ته ووایم چې د خاوند ورسره دومره مینه وه چې مینه دومره انتها ته رسېدلې وه دا خاوند دې ښځې ته یو ورځ وي ښځې که ستا عبادت جایز و نو به مې درله کړی توجه شته دې جملې ته بعدې پکې ډېر جذبات هم کې راشي جذباتو کې به جي ګورې نه راځي دا د مونږ ښځې دي چېرته هم نشي تښتې دي توجه شته دې جملې ته زمونږ نکاح کړې ښځې دي چېرته هم نشي تللی بس ښه تر مرګه پورې زما د کور نه به په کفن کې وځي نو حد به نه کراس کې او حد به دونم نه کراس کې چې ته پوجا پاټ شروع کې بیا بعدې پکې پوجا پاټ کې والدین یې پرېښي محترمو ورونه اقارب رشتې قطع کې محترمو تاسو ته پته ده د یو ښځې د وجې نه د یو ښځې د وجې نه سپینګیرې مور او پلار پرېږدي دومره ذلیله ما ولیدل جي داسې بې شرمه او بې حیا ما ولیدل جي وایي ښځې ته یې وایي ښځې که ستا چېرته عبادت جایز نو به مې کړې دومره مینه مې ده د سره زندګي تېرېده خو د ښځې ورسره مینه نه وه محترم د ښځې خامخا چې ته یو کس له دومره حیثیت ورکړې چې هغه د دې قابل نه نو هغه به تا پسې شا په شا لاس وي یو سړي لري دومره عزت ورکړه او هغه د دې قابل نه دی نو شا په شا به دې بېعزته کوي بیا خبرې به درپسې کوي وایي دې پیداګیر له ګرځي بیا به د شرمۍ داسې محترم وایي دا ښځه یې وفات شوه
بیماری د وجې نه وفات شو دی ورته کېناسته او جړل یې داسې جړل چې چغې تر اسمانونو پورې وتې ټوله محله پې رابار شوې خدای ته وګوره مور دې مړه ده که ښځه مړه ده ظالمه ټول کلي دې په اور کې ټول کلي دې غوبل کې راغستې دي دومره چغې خو زناور هم نه وایي دا قسم دې وي زما تمامه دنیا لاړه تاسو ته څه پته ده ښځه مې لاړه هغه بله به وکې وي نه که نه بله چا دا خو زما روح او زما سا وه چې لاړه زما نه ما په خپلو سترګو ولیده چې د بدن نه مې روح ووته چغې به مې د اسمانونو نه رسېږي وایي داسې کار خلکو ورته قبر وسو کنی چې دا شی دفن کو کني محله کې غوبل لیجي وایي نه جي نه قبرستان ته زه چته وړم هم د کور په دا منځ کې او په دا خپل محل کې دفن کومه خلکو ته لکه لیونی شوي که روغې ګوره یو کال زیات نه زیات هلکه په واده مور مې وفات شو جي سخت خفه یم ما وی دا خفګان زیات نه زیات 2 میاشتې او چې ډېر کوپر وشي نو یو کال ته رسېږي بس کال نه پس بس تا نه مور هېره شي تا نه پس به مور هېره شي دا جمله مې راته څنګه ویلې وه خبره هېره شوه که نه خبره هېره شوه هلکه وایي یو میاشت به خبره به ختمه شي نه که نه جي زمانه خو زمانه روح اوتې دی ښځه مې مړه دی جي ښځه نه جي نه د کور په منځ کې به دفن کوم ښځه جي قبرستان په ځای باندې د کور په غولي په منځ کې یو ګمبت او زیارت جوړ کړه او د ځان نه منجور جوړ کړه جي قبر یې د کور په منځ کې ویسته ورته کېناسته ما ووی چې چارله یې دومره حیثیت ورکړه چې د هغې قابل نه دی نو هغه به دې ذلیله کوي وی اواز یې وکړه ربه ما م ورسره مړ کړه خدایه ما م ورسره مړ کړه چغې به یې والې گاونډ ته په عذاب شو حضرت عیسی علیه السلام له چابو ته وي راځه د پیغمبر له دې بوزو دا څه په قهر اختی ټوله شپه ورځ چغې خوب دنه نه شو کوی ښځه دې څه مړه شوه چې څه په قهره مخته یې مړه ویني عیسی علیه السلام لی بوته حضرت دا انسان دی جي ښځه یې مړه شوې لیونې شوې دی وایي ښه څه چل شوی دی حضرت زمانه خو جي د بدن نه روح وتې او زه سوالونه کوم چې زه م ورپسې مړ شمه وایي راځه را روان یې کړه راشه وایي چې دا غم دله غوس کړم هغه پیغمبر و عیسی علیه السلام باره کې راځي چې روح الله باندې یادېده چې مړي ته به آواز وکړه د الله په دست قدرت به را جمدې کړه راوسته کور ته یې راوسته چې را دننه شه کور ته هلکه وایي دا قبر د چا دی یاره جي د چا دپاره چې لګېم او د هغې قبر کور کې دې کنسته دی او جي او کور کې قبرستان ته چته وړه به کور کې مې کنستی دی دا د بدبخته څه چل کړی دی قبرستان خلک تیریږي دعا به ورته کوي تاک نه جي بس دعا له صورت یاسین او دا تورات او زبور انجیل ورته دین اورات ویم جي ناست یم ورته زه ورته ناست یم نو ښه اوس څه چلو کو حضرت چته آواز ورته وکړه تاله خو الله دغه درکړي مړي جمدي کولی شي عیسی علیه السلام د الله په امر باندې مړي ته آواز وکړه قم باذن الله پاسه د الله په امر باندې زنانه چې د قبر نه راپاسېده نو بربنډه وه او داسې بربنډه وه چې په شرمګاه باندې یو اجدها مسلط وه وایي دی خاوند چې دا ولیدل نو دا سترګې بار راووتې او د اوښکو په ځای د سترګو نه وینې را اوبهېدې او یو چغې زمبو زمبو چغې والې عیسی علیه السلام ته نه تپوس وکړه دا ولې شرمګاه باندې وله کپړه ور واچوله دا ولې دا زمبو زمبو چغې ولې وې وایي زمبو یو سړی دی چې زما ورسره ناجایزه تعلق و زما د دې خاوند ما سره بې پناه مینه وه او دله ما سترګو کې خاورې اچولې وې د دې چې به بار شو نو ما به کور ته زمبو سړی را دننه که او زه به ورسره ملاسته ومه ما وی که ښځه دی داسې شوه نو کور د جهنم د محترمه کور دی جهنم او ښځه باندې به اعتماد هم ډېر نه لري ښځه باندې به اعتماد نه لري ډېر او یو جمله تاسو ته عجیبه نه وایم یو کس کور ته راغی ښځې ورته وي خاوند تازه تازه واده کړو او دا کم کس چې تازه تازه واده وکړي وګورئ معاشره دې ډېر جي جذبات وکړي ناویله پټې پټې سوداګانې م راچلی ناویله پټې پټې برګرې او دا شورمې اوون ورسره راغلي یا اوون ني ښځې دې کې به د شپې ګرمو ښکلې بس دواړه جي پیر صاحبان ناست دي مبارک شیخ صاحب او مبارکه ورسره ناست دي دی خو جذباتو کې تازه تازه خاونده څه وی و یاره دې کور کې دا ونه چې ده نو په دې کې مرغۍ کیني او ماله ته قسم د حیا راځي دا کټ کا خاوند ډېر متاثره شو د ښځې نه ډېر توجه شته دې جملې ته
د ښځې نه به ګورئ د ښځې ذات نه به متاثره کېږي بالکل نه او نه زه د ښځې علم ما ته یو کس وویل چې ښځه مې فاضله ده او ډېره تکړه عالمه ده او په وفاق کې په 3 نمبر راغلی ده وایي سبحان الله ووایي زما خپله کور والا علم کړی دی چې راله واده شپه مې ترېنه تپوس تاسو ته خپل حال وایم مې ترجمه ورسې کړي یاو کړي وي مې ته شروع که انا اعطیناک الکوثر فصل لرب د دې ترجمه لږه شروع که لغوي ترجمه شروع که اوس لغوي باندې علما پوهېږي تاسو پرې نه پوهېږي نو لږ سات غلی شوي وغږې نه کړو چې دا دې څه د واده په شپه څوک دا خبرې کوي مې ته د انا اعطیناک الکوثر ترجمه ووایه باس ښځه بنده شوه تا قیامته پورې به زما ښځه ما ته څه مسله وي خبره ښځې به څه علمي زما پیغمبر د نبوت لسان نبوت نه یو جمله نه وي زما پیغمبر جمله وفرمایله ناقصات العقل و دینها د ښځو عقل هم ناقص دی او دین هم ناقص دی نو د دې علم د کوم ځای نه راغی په وفاق کې په تمام وفاق کې وي زما ښځه ټاپ راغلی ده مې د ذلک الکتاب لا ریب فیه ترجمې ته پوسټ وکړه وایي ذلک الکتاب دا کتاب چې د لا ریب شک نشته فیه په دې کې دغه ترجمې ده نه مې غلطه ده علما پې باندې پوهېږي وایي څنګه غلطه ده نو په پاڼه مې ورته ولیکل ذالک اسم اشاره د بعید دپاره راځي که د قریب دپاره راځي علما پې باندې پوهېږي تاسو ته کوز لږ ازره کوم نه پوهېږي هغې چې وکتل نو وایي څنګه به یې ترجمه کوو نو مې په وفاق کې 3 نمبر راغلی او ترجمه د قرآن نه درځي څه به ښه دي او څه به علم وي د ښځو علم د سره منم نه نو ځکه نبی علیه السلام فرمای ناقصات العقل و دینها عقل هم ناقص دی او دین هم ناقص دی وایي خاونده ما له حیا راځي خبره بله نیمه کې پاتې شو خو وایم حیا درځي ولې دا مارغان دي او دې کې نران دي ما له شرم را دي کس ډیر زیات متاثره شو جی د ښځې نه چې ماله خو جي خدای پاک رابعه بصري رحمت الله علیه را کړی دی جي دومره تقوا چې د په زناورو کې او د مرغو د نرانو نه نو زما ښځه خو به دې خو به سړي د سره لیدلي هم نه په زندګۍ کې به ښځې تا خو به زما نه بغیر چېرته سړی لیدې او که د خاوند ده بړې بیزل مې سړی ولیده ما سوا د پلار او د ورونو نه مې نامحرم ته ولیدې وي ډېر متاثره شم بیا چې به په سفر ته کل عام به ته ښځې سره به یې څوک دغه کولم نه یاره جي د ما په ښځه اعتماد د تقواداره او عبادت ګزاره ښځه خدای را کړې ده یو پیره په سفر لاړه د وخته کور ته راغې چې ویې کتل په کور کې د ښځې سره سړی ملاست دی توجه شته دی جملې ته دا خبرې په आवाज په اورېدو باندې بدې دومره لګېږي دا خبرې په اورېدو دومره بدې لګېږي که چېرته نفس الامري او په رښتیانه دا کار چېته ما سره وشه زه به مړ نشم محترم زه به مړ نشم چې ده ولیدل چې اوس ښځې سره سړی په کټ کې ملاست دی دې توجه شه او ښځې ته داسې ګوري او سړي ته هم ګوري بېوسه شو دا ښځه او خاوند یې دواړه راپاسېده ځان نه یې څادرې راتاو کړې چې راپاسېدل وایي ښځې سم نه ویم ودرېږه سم دی هېڅ سم درته نه وایم ستاسو مجال او ستاسو ګناه ګناه زما ده زما چې تا باندې مې اندا وشواس کړی دی تا باندې مې اعتماد کړی دی زما ګناه ده وایي هېڅ هم نشم کولی تا سره پرېږدم دی د الله د رضا دپاره مې معاف کړی لاړه وي کلي بدلومه کلی او ملک بدل که بلې کلي ته چې لاړه اوس ویمه چې تقوا د حد نه سیوا شي نو تقوا ني انسان پې باندې خپله ماضي پټوي ښه توجه شته دی جملې ته ما پټکې والې دی او تسبیح مې لاس کړي نو که زما تقوا د حد نه سیوا شوه نو زه پې خپله ماضي پټومه ځکه دا تقوا د پیغمبر نه هم سیوا شوه د انبیاو ښځو دا کار نه دی کړی چې د مارغانو نه یې ستر کړی دی او ستا تقوا د انبیاو د ښځو نه هم سیوا شوه نو دا تقوا نه ده ته خپله ماضي پټې ماضي رې ټیک نه ده توجه شته دی جملې ته د ظاهري تقوا زه بلکل نه منم وی بل کلي ته لاړه چې بلې خاریې ته لاړه ویې کتل په دغه ملک کې د بادشاه نه قیمتي هار د ښځې نه پټ شوی دی توجه شته دی جملې ته دا بادشاه اعلان وکړه چا چې زما د ښځې خار پیدا کړو مقابله کې دومره انعام ورکو د چې وکتل محل کې وګرځېد راګه وایي حضرت غل مې پیدا کړ غل مې جي پیدا کړ وایي څنګه دې پیدا کړ مونږ خو ورپسې مړه شو پیدا هم نه کوو تا پیدا کړ او جي او پیدا مې کړ څنګه وایي دا ستا په دې ملکیت کې دا چې په یو په ګرځي دا معذوره دی وایي نه ټیک ټاک دی خو بزرګ دی
ولې په یوخ په ګرځي دی وایي هسې نه چې په یوخ په ګرځه په دا یوخ په ګرځېدل کېږي نو که دا دویمه ولګم چې ته مخلوق خدا مې د خپې لاندې رانشي اوهو تقوا وي د انبیاو نه م سیوا شوه پیغمبران په دوه خپو ګرځېدلي او دی دومره تقوا کوي چې حضرت غل دی همدا دی وینیسه وایي نه نه په ده خو زمونږ شک هم نه دی حاجي صاحب په ده خو زما شک هم نه دی چې دا غل دی وایي همدا غل دی وینیسه چې زندان کې واچو یو څو کوړې یې ووه وای په خپل حلوي قسم د بار مې کې شی ما پټ کړی دی اکه سیرونی وراسه کنه پلاره دومره علم د کوم ځای نه راغی چې سړی د گرفتار کړ وای حضرت ما ته پته ولګېده چې تقوا د حد نه تجاوز وکړي او د انبیاو د تقوا نه هم سیوا شي ما ته پته ولګېږي چې دا تقوا نه ده په دې انسان خپله ماضي پټوي ما سره داسې شوي دا انسان غل دی ما ته پته ولګېده محترم د ښځو په ډېره تقوا باندې به تیروزم نه او زه یو جمله وایم کومه ښځه محترمو چې خاوند له پیغور ورکوي دوه پیغوره توجه شته کومه ښځه چې خاوند له پیغور ورکوي او دوه پیغوره نمبر 1 تا سره سو مړه تا سره سو زه چې رالم نو شته شوې او یا پیغور ورکوي چې تا سره څه دي ټول عمر دې په ذلت کې وساتلم دا ښځه به د قیامت په سبا باندې زما رب د دې ژبې نه زوړنده کي او ای په جهنم کې به تمامې ښځې داسې پرتي کومه ښځه چې خاوند له پیغور ورکوي زوړنده به د ژبې نه په جهنم کې اور کې سولي محترم الله دې زموږ ښځې وساتي شوق سره امین وه نمبر 2 کومه ښځه چې خاوند له دا پیغور ورکوي چې خاوند د ډېر بېلمازی نو خاوند که هر څومره ګناهګار زناکار شرابي دی ښځې له مجال نشته چې خاوند له پیغور ورکړي ښځې له مجال نشته هغه یو مولي صاحب جذباتو کې راغی توجه شته دې جملې ته سپیکر کې اعلان وکړ وایي کمې ښځې چې سړي نه راپاسوي صوبایي مانځله سار مانځه کې څوک نی نو یو سپي اکثر کله کله دلته سارې مونده یو سپي بس دا خو خیر د بازار جمعات دی د محلوم دا حال دی نوجوانان پراتی صرف پلارانی جمعاتونو ته راځي نوجوانان کورونو کې پراتی په بسترو باندې سنډاګان پراتی یو سپینګیري جمعاتونو ته پلاره داسې نشي کولی چې د سنډا ته یو چوکه یاره چې واده کړی دی نو یې دې واده کړی که نه که واده کړی نه که هر څه دی لوی سنډا دی زما پیغمبر جمله وفرمیله چې زوی دی د لسو نه وړی د 10 کالو نه مانځله نه ځي کوتک ورپسې راواله او دا ملا وله شنه که 1900 ته یو کوتک دی ښځې ته مودلم او دا ښځې هم د سړي لور نه ده نو چې نه راپاسئ خو پیغور به نه ورکوي ورته به وي خاوند د پاسه نو ښځه او خاوند دواړه کوټې ور بند کړي سپینګیرې مور پلار به په غولي کې پراته یو شیخان بدن نه پراته یو منزله به نه راپاسي محترم نشي کولی داسې چې د دروازې باندې وته درزار شروع کړي چې پاسه ظالمه ده الله امر دی او ته دننه پلیت پروت د الله امر دی زما کور کې به د رزق باران څه وشي زما کور کې به د رحمت باران څه وشي زما کور کې به سکون د کوم ځای نه راشي راحت به د کوم ځای نه راشي لذت به د کوم ځای نه راشي خوشحالي به د کوم ځای نه راشي زما په کور کې درندگان بېلمازه بربنډ پراته دي دا تصور کړی دی چېرته چې ته دروازه د ډبولې ده داسې یاره جی بس نه اوس جی واده کړی دی نو که واده کړی دی پیغمبر د زبان نبوت نه جمله وفرمایله مات که ورته داور روي باسه که اوزي جدا کېږي د جدا دی شي الله چې ته دومره وسالې تر سپینې ګیرې پورې نو باد کې دم انتظام کوي محترم باد کې دم انتظام کوي خبره مې دې پورې کوله محترمو چې دغه ښځه حضرت عیسی علیه السلام ورته وی دا اجدها دی په دې دغه باندې مسلط ده او دا چغې وی دا ولې وی خپل خاوند سره مې دوکه کړې ده او چې کله مړه شوم چې څنګه مړه شوم سلورو اطرافو ته مې د جهنم اور ولیده هغې زنانو ته وایم محترم ما وی ښځه هغه ده چې ستا به د عزت هم خیال ساتي چې نامحرم سړي ته ونه ګوري او نه نامحرم سړي ته ستا رور ته ستا د تره زوی ته د ماما زوی ته هغه ته خپله لوپټم ښکاره نه کړي زه اکثر کور کې وایم ښځو ته زرونداریانو ته وایم که ستاسو لوپټه مې داسې م ولیده چې ګېډه پکې ښکارېده ستاسو په کپړو کې ما ته ګېډه م ښکارېده وروڼو ته مې ویلي د مهربان دی کوم به در باندې
رونو ته مې ویلي دي چې را باندې کوم به ستا د ښځې لوپټه به په کور کې دومره غټئ چې تر دې دی به یې چې ګېډې نه ښکاره کېږي چې اعضا او اندامونه نه ظاهرېږي دا لوپټه به مرۍ ته رسولې ده او اعضا دې ښکاري او سنډاګان په کورونو کې ګرځي او ستا اندامونو ته ګوري دا نحوست او پلیتي نه ده تاله حیا نه درځي دا بې حیایي سرتور سر به ستا روندار په کور کې ګرځي سرتور سر به ستا ښځه په کور کې ګرځي حیا نه راځي ماله د رزق باران او دغه به سکون به کوم ځای نه کور کې راشي زما پیغمبر جمله وفرمایله ولیسعک بیتک ای کور کې زندگی تیره کولې دغه ورته وی قسم دی د خاون سره مې چې بې وفایي او عزت مې وله نیلام که د دې خاون عزت او وجود مې بل سړي ته بربنډ که الله ډایرکټ تبارک و تعالی چې څلورو اطرافونه د اور غرغنډې ماته دغه کړې بستره مې د اور شوه لاندې بالښ مې د اور شو یوه اجدها راله الله په دې شرمګاه باندې مسلط کړه چې یو ټک به یې راکړل او یا لاسه به یې ځمکه کې دننه کړم محترم هغه ښځو ته او یو بله جمله یو جمله وایم بس دا روایت نیمه کې پاتې کېږي ما وې درې خبرې دي او درې جملې پې کېږي اخیری جمله وایم بس ای د الکانو شوقیانو ته وایم ای د هغه ښځو شوقیانو بعد به یار جي زه زما دا ملګري چې کې زما جي واده کړې ښځې ډېرې زیاتې خوښي د اواز زه په معاشره کې اورم محترمو ګروپونو کې زه ایډ یم داسې د وټسپ ورته پته نشته چې مولا پکې راننوتی دی زما جي واده کړې ای د واده کړو ښځو شوقیانو ته وایم د الکانو شوقیانو ته وایم د جنکو د اجراګانو شوقیانو ته وایم زما پیغمبر جمله وفرمایله یو انسان چې د واده کړې ښځې سره زنا وکړي وی الله تبارک وتعالی د نیمې دنیا ګناهونه او عذاب د دې سړي په دغه کې او دا نیم عذاب او نیم ګناهونه د دې ښځې په سر باندې مسلط کې دومره عظیمه ګناه ده محترم د تمام نیمې دنیا ګناهونه درته الله په دې سټ کې واچي چې انسان د واده کړې ښځې سره زناګانې وکړي نه د زموږ معاشره چې واده کړو یار چې پته زنا چې وکړم نو چې پته نه لګي واده کړې ښځې د پته نه لګېږي جي دا زما الفاظ ډیر سخت دي او قسم دې په ویلو کې به دې ښکاره کېږي نو وګوره الله را باندې دنیا کې اور والا عذاب نه دی مسلط کړی بجلی شته دا ستاسو ته بجلی شته په کور کې د بچو نه خولۍ نه بهیږي تپونه هم د وجودونو نه نه ځي الله را باندې درندګان نه دي مسلط کړي بجلی شته د دنیا تپ ته الله نه ورچولې د الله د دنیا په بټۍ کې نه راګیر کړي ورته پته ده زموږ حکمرانانو ته هم پته ده چې زما دا رعایت دلګان او دوسان دي ورنه نره رعایا مضبوط خلک مجال چې ووینم چې تا باندې زما بجلی بندېږي ما باندې زما بجلی ته څنګه باندې زما نه ایمانی جذبه او غیرت ختم شو زما ضمیر مړ شو دا مړه خلک یو مونږه بې غیرته خلک یو دوسان او پریوتې قوم دی چې زما بجلی حکومت په ما باندې خرڅوي او عذاب را باندې مسلط دی نو زه بې ضمیره پاتې نه شوم ورته پته د حکمرانانو ته چې دا پښتانه بې غیرته دي د پښتنو تاریخ وګوره یو پښتون به په زرونو پنجابیانو له شکستې ورکولې نن یو پنجابی د اوس ناستې په زرونو لکونو پښتانه ته په لړزان کې پراته دي محترمو وګوره ما هلکه بعد خلک وایي یاره جي د بجلی خبره کوي که نه بعد زړه مې بړاس وکړي ما وایي زاړه غله بیا راله زاړه غله هلکه یو جمله نه وایم تاسو ته تېر حکومت د چا حکومت و د چا د دې نه مخکې چا پی ټي آی حکومت که هر څو بجلی خو پکې وه या हबीब सलाम अलैका सलाम